السلام علیکم په خیر رالی ټیسټ لورز پښتون چینل ته تاسو ټول څنګه یې تاسو ټول ټیک یې ان شاء الله چې تاسو به ټول ټیک یې په خپل کورونو کې به آباد یې نن زموږ ریسیپي چې دا هغه د روجو ریسیپي ده چې هغه به مونږ پلاو پخو او ښه مزیدارې طریقې سره ښه په ډیټیل سره زه تاسو ته ریسیپي ښایم چې د وریجې داسې دي چې د ټولو پښتنو ډېرې زیاتې خوښوي نو راځئ چې ریسیپي سټارټ کړو. ټولو نه پهله ما یوه پیاله غوړي اخیستې دي، بیا مې پکې دوه درې پیاز واچول، که دوه غټ پیاز والی یا درې ورکوټې پیاز والی. دا به تاسو ښه مزیدار فرای کوئ، خو ډیر زیات به ډارک کوئ نه، بس داسې لایټ ګولډن چې دا فرای شي او بالکل دغه شانتې. بیا هغې نه پس چې دی دې کې بیا مونږ چې دی مخکې بیا نور انګریډینټس ایډ کوو. خو دې نه پهله که تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو تاسو د چینل سبسکرایب کوئ، که ویډیو مې خوښه شي نو هغه هم لایک کوئ. تاسو ګورئ اوس دلته ما دوه درې ټماټر ما اخیستي وي، هغه ما ګرایند کړي دي او ما پکې واچول. دا به اوس مونږ دومره پورې په میډیم فلیم باندې په نارمل آنچ باندې به پخو چې غوړي پرې راوځي. تاسو ما د کوم ځای نه واچ کوئ، د کومې سټي نه، د کومې کنټري نه، تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې ووایئ چې زه بیا تاسو ته تھینک یو ووایم. دلته چې دی د ټماټر فرای شل ښه مزیدار، یو نیمه چمچه ما چې دی دنیا پاوډر پکې واچول، اوچه دنیا یو چمچه، یو نه بلکې دوه درې چمچې تاسو مالګه واچئ. بیا خیر دی وروسته بیا مونږ ګورو چې مالګه څنګه ده. په ورکوټې چمچې باندې ما درې چمچې مالګه واچوله. دغه به تاسو ښه مزیدار مکس کوئ. دې نه علاوه چې دی تاسو به نه ګرمه مساله اچوئ، نه به سره مرچکې پکې اچوئ، د سم نه ښه مزیدار لایټ شانتې روجي به پخو چې ټیسټ یې ډېر مزیدار وي او لایټ هم وي چې ډېرې زیاتې هیوي نه وي. او چې ما ټماټر ګرایند کول هغې کې ما ادرک دغه چې وي اوږه هغه ما پکې ګرایند کړې ده. دلته چې دی ما چولې پکې ایډ کړلې، چولې چې دی هغه ما ښه مزیدارې نرمې کړې وې، هغه ما بیلې خوټ کولې وې، هغه ما پکې ایډ کړي دي. هغه به یو دوه درې منټه پکې فرای کړو. بیا چې دی مونږ به دې ته اوبه واچوو. اوبو حساب چې دی هغه د روجې یو مین سټیپ دی چې هغه به تاسو ګورئ که نه چې زیاتې کمې نه شي. دلته اوبه چې دی زه په دې دیچکي باندې چې د ما ورکوټې شانتې دیګچي اخیستې ده هغې باندې زه اوبه اچوم او هغې باندې دوه دیچکي اوبه پکې اچوم ټوټل. او روجې چې کومې دي هغه یو دیچکي ده، او روجې چې دي هغه ما پاک صاف وینځلې دي او 15-20 منټ چې دي هغه ما اوبو کې خشتې کړې هم وې، پکې پرېښې مې وې اوبو کې. او روجې چې دي هغه زموږ د کور روجې دي، یعنی کې بنوالي روجې دي او دې کې چې دی بسمتي یا سیلا روجې نه دي. نو دغه به بس اوبه ناب چې دی هغې سره تاسو خیال کوئ چې هغه د نه ګډې وډې نشي، نو بیا ستاسو روجي به بیا ډېرې زیاتې نرمې یا به کلکې. نو تاسو دې سیز ته ګورئ. دلته دا املي چې زه تاسو ته ښایم، ما املي اوبه جوړې کړې وې ورته، هغه ما واچولې خو ویډیو ریکارډ شوې نه ده، نو ځکه ما تاسو ته دا شو کړله چې دومره شانتې املي ما اخیستې وه، هغه ما خشته کړې وه، نو هغې اوبه چې کومې دي هغه ما روجي کې واچولې. اوس به دلته مونږ لږ انتظار کوو چې دا چې دی دا وخوټ کېږي او بس ته تقریبا چې دی لږ شانتې پاتې دي. او یو مین سټیپ دا هم دی چې تاسو چې کله هم روجي پخوئ نو تاسو به دغسې نه کوئ چې تاسو به روجي ډېرې زیاتې لړۍ چې د دې سره بیا روجي ماتېږي. یو زیاتې نه زیاتې درې پیره بس تاسو روجو مکس کوئ. او دلته ما ثابت شنه مرچکې هم پکې واچول. تاسو مرضي ده، تاسو که سکیپ کول غواړئ سکیپ کولی شئ، خو د شنه مرچکي ټیسټ مزیدار وي هغه پکې واچوئ. چې کله ټولې اوبه وچې شي پکې داسې لږ شانتې پاتې شي نو بس مونږ به فلیم ښه مزیدار کم کړو او 25-20 منټ دپاره به مونږ دغه دم دپاره کېږدو، یعنی کې ښه پر کم فلیم باندې به دا پرېږدو. نو اوس راځئ تاسو د رزلټ وګورئ چې زمونږ روجي چې دي هغه ښه مزیدارې پخې شولې. دغه روجي چې دي دا سیلا نه دي، د کور روجي دي. او تاسو کتلی شئ چې دومره دانېدارې یوه روجه بیله بیله پرته ده، ښه مزیدارې پخې شولې او ښه اسانې طریقې سره، او ډېرې زیاتې هیوي هم نه دي، لایټ شانتې روجي دي. نو تاسو دا ریسیپي ټرای کړئ، ما ته فیډبیک په کمنټ سیکشن کې راکړئ. که ریسیپي خوند درکړې وي، تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو د چینل سبسکرایب کړئ د خپلې اسانۍ دپاره چې تاسو ته زه په پښتو کې ریسیپي نوې مزیدارې ریسیپي راوړم. نو اوس ماته د بلې ویډیو پورې اجازت راکړئ. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.